نحمده ونصلي على رسوله الكريم، ما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. عزت مند ورنو دا ایمان پاک لمن بنزلس دلائل ذکر کا، دا ایمان دا عظمت پاک لا درن دا درس عنوان او موضوع دادا چی ایمان ستویل کی گی اغدا دا چی ایمان دا سمجھداری نم ندی. بعض خلق آغا خلق تا ایمان نسبت کی چگڑے سمجھداری پار سمجھ پی گی، پار کاروبار پی گی، تو خلق سر معاملات کا کولے شی خلق وائی دا غٹ ایماندار دی. نا ایمان دا ایمان دا سمجھداری نم ندی. بعض خلق دا سیاسی تجزیہ گارانو کالم نگارانو تا دا ایمان نسبت کی وہ ماشاءاللہ دم غٹ مومن دی ڈیر ہوخیار سڑی دی. نہ ایمان دا سیاسی تجزیہ او دا کالم نگاری نم ندی. ببل تعبیر بعض خلق دو کشی سو گھٹی گھٹی خبری کئی خلق وائی دام ڈیر غٹ مومن دی، پا خبر کی فصاحت وضاحت وی خلق وائی دام مومن دی. نہ ایمان دا غٹ خبر نم ندی، ایمان دا غ سوچ نم ندی چکم سوچ پا سر کی وی، بلکہ ایمان پزڑ کی او کیفیت دی. دا دے بل تعبیر بعض خلق دا گمان دی دا ایمان او نسبت دی، لکا قومن دا خلق نسبت کی چی پلانے اچک زائی دے، پلانے کاکڑ دے، پلانے نور زائی دے، پلانے پلانے قوم والا دے، پلانے پنجابی دے، پلانے پختون دے، پلانے بلوچ دے، پلانے سندھ دے، جنہوں تک قشان تھا چاچی نسبت وہ ایمان تکڑی دب مومن وی. لگا سنگا جے ہندو نسبت وہ ہندو مذہب تا دے انو آگا ہندو دے، نا نا ایمان دا سی نسبت نم ہم ندے، ایمان دا نسبت نم ہم ندے. لگا سوک چھم کلو تا نسبت کی جزوک با پاکستان کے وہ سیدے دا با پاکستان ہی وی، با سعودی کے وہ سیدے دا با سعودی وی، چھم ایران کے وہ سیدے دا با ایران ہی وی، با بھارت کے وہ سیدے دا با بھارت ہی وی. نو دا شان دغه مسلمانانو په علاقه کې اوسېدی دا مسلمانی، او چې د کافرو په علاقه کې اوسېدی دا به کافر وي. نه عزت مندو ایمان داسې نسبتونو نوم هم نه دی. ایمان څه ته ویل کیږي؟ سلف صالحینو نه مخکې قرآن کریم تشریح زه بیانوم. الله قرآن کریم به فرمایي قالت العرب آمنا، سارایانو دیهاتي خلکو به دا ول چې مونږ ایمان والا یو، آمنا و آمنا به دی فخر کوو. اللہ ورتو وہ فرمائل چھ قل وے پیغمبر دی خلق ودا چھ لم تومنو تاسو ایمان نہ دز دکڑے تروسا، ولکن قولوا اسلمنا، دا خبر کولے شی چھ من اسلام را وڑی دی. اسلام سب مطلب ظاہری نظریات کو دکڑی، مسائل مز دکڑی، خود تر اوس پوری ولما يدخل الايمان في قلوبكم، تر اوس پوری استاسو وزرو کی ایمان نہ دی داخل شوی. دا ایمان پزڑ کی داخل دل پکار دی، سر سری ایمان نہ، اللہ تعالیٰ ایمان معتبر دے چاہ پزڑ کے دن نوی دزڑ نہ راؤسی. نہ ایمان محل چ دے دزڑ دے لکا مخنی درس کے دے خبر وضاحت منگوا کا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے خبر سینے تا دھرے کرتی اشارہ وکڑا بھی فرمائل چاہ تقوی ہاہونا، تقوی ہاہونا، تقوی ہاہونا. دے بہترین تعبیر سلف صالحینو پا دی الفاظو کی کڑائی دے. سلف صالحین اب فرمائل چلے سل ایمان بالتمنی ولا بالتحلی، ایمان ندی نم ندی شو سڑے امیدوں نہ کی ارزوگان کی سوچو نہ کی جس مومن امیدوں نہ کی ارزوگان کی تمنا کی جس مومن ولا بالتحلی، ایمان ندی نم ہم ندی شو سڑے جان خائست کوی پ ایمان مندی خو نسبت نہ جان کی جس مومن من موحدین من مومنان من مسلمانان یا نور نور خائست القاب جانتا اور کبھی خپل نسبت کی خائستہ خائستہ القابو تھا. سلف صالحین با فرمائل چو ولا بالتحلی، ایمان دا دی تحلی نم ہم ندی جزان با دے بنی خائستہ کی. ایمان ستا ہوئی کی گی ولیکن الایمان ما وقر فی القلب، ایمان اغا دے چی پزڑ کے مضبوط وی پزڑ کے دنن ازائی نیولے وی او صدقہ العمل، عمل دا غد تصدیق دیتا ہوئی کی گی ایمان. پجتمندو دنن درس خلاصہ دا دچ ایمان پزڑ کی او کیفیت دی چاہتا دا زڑ اعمال وے کی گی دا اللہ معرفت دی، دا اللہ وحدانیت دی، دا اللہ سر محبت دی، دا اللہ نا امیدون دی، دا اللہ نا ہیر کول دی، دا اللہ بذات اعتماد کول، دا ٹول دا زڑ سی بتون دی چھ دا ٹول پزڑ کی دنن وی
زین ولوی او عمل دغه تصدیق کوي. او بیا دا ایمان مرکب دی د ډیرو اجزاونا. حدیث کې دغه تشریح وسوه چې د ایمان سو اجزا دي، سره پاسه اویا اجزا دي، اویا سانګي، اویا شوبې دي. دا ټول چې راجمع کې ایمان دی. یو شعبہ دا د ایمان یو شعبہ دا، خو پورا ایمان نه دی. پورا ایمان به کله وي چې په چا کې څه د پاسه د اویا سانګي، اویا شوبې، دا اویا اجزا دي. د دې بل تعبیر دا دی، بهترین تعبیر، چې ایمان جوړ دی د درې چیزونو نه. اقرار باللسان، په ژبه اقرار کول چې لا اله الا الله محمد رسول الله، د ایمانیت اقرار کول په ژبه باندې. یوازې اقرار هم فائدہ نه کوي تر څو بل چې تصدیق بالقلب، د زړه تصدیق نه وي. د زړه تصدیق به یې په ایمانیت باندې. درېم نمبر لازمی چیز څه دی؟ عمل بالارکان، عمل دی په جوارح باندې. د درې چیزونه چې بچا کې و د مؤمن دی، اقرار د ژبې، د الله په وحدانیت باندې، د محمد رسول الله په رسالت باندې، د قرآن کریم په نزول باندې، قرآن د الله د طرفه کتاب دی، په قیامت باندې، په دې ټولو ایمانیاتو باندې اقرار کول، په ژبه اقرار کوي. یوازې اقرار هم کفایت نه کوي، تصدیق بالقلب، د زړه تصدیق پي، پوخ تصدیق، یقین به دي چې د الله طرف نه دي. درېم نمبر و عمل بالارکان، عمل به په جوارح باندې. دا درې چیزونه چې راجمع شي دي ته ویل کېږي ایمان. د دې نور مزیده تشریح به ان شاء الله سبا ته وکړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.